څه موده مخکې ما له ننګرهاره کابل ته سفر درلوده. کله چې ګاډي کې کېناستم زما فطرتاً شخصا زما دغه یو خصوصیت چې زه په ګاډي کې چېرته له چا سره کېنم خبرې ډېرې کوم. یعنی هغه خلکو سره کوشش کوم چې مرکه وکم، یعنی بوختې وساتم. نو زما په خوا کې ورور ناست و. د ورور نه مې پوښتنه وکړه چې وروره د کوم ځای؟ ما ته ویل چې زه خو پکتیا یم او په پکتیا کې کومه ولسوالي خو چې د هغې ولسوالۍ نه یم. ښه دلته په ننګرهار کې څه کوې؟ ویل چې په ننګرهار کې په یو فابریکه کې کار کومه. ښه ما ورته ویل وروره چې ته دلته په ننګرهار کې کار کوې، دغه پوښتنه ډېره ښه نه وي چې چا نه پوښتنه کوي چې څو روپۍ معاش دی. خو زړه مې غټ کړ ورته مې ویل چې په څو روپۍ معاش دلته کار کوې؟ په 8000 افغانۍ. ښه مخکې تلو راته دا خبرې کولې اخره کې راته وویل چې استاد محترم دا 9 میاشتې کېږي چې زما د پلا د خسر په کور مې خپله ښځه ناسته ده او خسر مې راته وایي چې 12 لکه افغانۍ راوړه بیا به زه تا ته واده درکړم او زما ټول 8000 روپۍ معاش دی. په 8000 کې هم دلته 2000 روپۍ خرچه شي، 2000 روپۍ د لارې کړی شي، ټول 4000 روپۍ کور ته وړم. نو آیا زه به دې 4000 روپۍ باندې د کور وچلوم او که زه مې واده پرې راوکړم؟ نو ما ورته ویل چې ستا د خسر په سینه کې زړه لري او که په سینه کې تیږه، آیا په دې فرهنګ به موږ تاسې وکولی شو چې په نور نړۍ کې موږ تاسې دا فرهنګ رایج کړو؟ آیا موږ تاسې کولی شو چې په همدغې فرهنګ باندې موږ تاسې په نورو هیوادونو کې خپل فرهنګ عام کړو؟ هېڅ کله نه. د ځان اصلاح کا چې ستا نه خلک اخذ وکړي، نور نړۍ ته ستا فرهنګ لاړ شي. دا هېڅ امکان نه لري چې ستا فرهنګ دی دلته په افغانستان کې د خلک تر نه سر ټکوي په نورو نړۍ کې دی رایجي. هېڅ امکان نه لري. ښه صحیح ده، تا دغه لور په 12 لکه روپۍ زه خو واده ورته نه وایم خرڅه دې کړه، دا ستا زوم به یو چا نه پیسې په قرض راوالي، یو چا نه به پیسې په پور راوالي، خو ستا لور به راواده کړي، دا 12 لکه روپۍ به تا ته درکړي. خو سبا چې ستا دا زوم د څوک د دروازه ډبۍ، صحیح ده نه؟ سبا چې ستا دا زوم د څوک دروازه ډبۍ د قرض په خاطر، خو په دې کور کې خو ستا لور ناسته ده که نه؟ ولې موږ تاسې د خپل فرهنګ نه بدلو؟ ولې موږ تاسې د خپل کلچر ته د پای ټکی نه ږدو؟ 12 لکه روپۍ مهمې دي که حیا او عزت مهم دی؟ دا ځینې خبرې سړی دردوي، ځینې خبرې سړی خفه کوي. نو په لحاظ لیدونکو دا کلچر نه دی، دا فرهنګ چې رایج کېږي، د فرهنګ دپاره څو مهمې کلمې دي. د دغې مهمو کلمو دپاره تر ټولو مهم شی دا دی چې باید موږ تاسې خپل فرهنګ په داسې شکل سره جوړ کړو چې نور خلک وکولی شي زموږ فرهنګ په اسانۍ سره تغییر کړي. نور نړۍ په دې شکل نه ده. نور نړۍ کې د انسانانو قدر دی. دلته خو موږ تاسې په لوی لاس خپله لور خپله خور خرڅوو. دا فکر او دا ذهنیت او دا منټلیټي بیا له چا سره نشته چې زما دا زوم په پیسې له کومه کوي. راځئ چې سر له نن نه هوډ وکړو، په خپلو لورګانو په خپلو خورګانو باندې تجارت ونه کړو. دا زه په اطمینان درته وایم، راځئ چې په اخلاص او په خلوص سره د خپل فرهنګ دپاره کار وکړو، خپل لورګانو خپلو خورګانو باندې تجارت ونه کړو، ځینې ناوړه دودونه له منځه یوسو، خپل فرهنګ په خپله جوړېږي. زموږ ستاسې فرهنګ جوړ دی، اسلامي فرهنګ دی، الحمدلله. خدا امکان نه لري چې ته 12 لکه روپۍ باندې خپله لور یو چا ته ورکوي او بیا